لیدونکو سلامونه پخلنځي ته ښه راغلاست. نن پلان لرمه چې تاسو ته د یوې ګرانې ملګرې خورکۍ په فرمایش شکشلې پیښورۍ پراټې پخوم. پراټې خو زموږ خلک هم ډېر پخوي، خصوصا او تاسو پوهېږئ چې د افریقایان هم پراټې او د شیدو چای خوند لري، ترا موږ هم نه لرو، هندوان هم لري. نو ما دلته ورته راخیستي دي، دلته په دې لوښي کې تاسې وینئ په دې کاسه کې نیمه کیلو وړه مې راخیستې دي، میده وړه، او په دې بشقاب کې تاسې وینئ په دغه چمچې د چای خوړلو یوه چمچه لږ سهواره، البته کیک پوډر، بیکن پوډر چې پولیمور ته وایو، او دغسې هم یوه ډکه قاشوقه مې په دې باندې راخیستې ده بوره، او دوه دانې مې داسې اوارې قاشوقه دي، د ډکې نه هم مالګه، دا به هم پکې ورچوم. او اوس به دا اوبه مې راخیستې دي، لږ څه تړ مې اوبه دي، نو دا به
چې دا زغالې لږ څه ویړې سي ویړې سي بیا یې هغه جوړول سخته نه وي. لیدونکو دا ده په دې زغالو باندې مې 15 دقیقې تېرې کړلې. اوس به نو جوړې کړم پراټې. خو یوه خبره وکړم چې ما ورته دلته راخیستي دي، دلته تاسې وینئ کوچ دي، رقم مایع کوچ. زه غواړم په منځ کې دا کوچ پې واچوم. په کوچو کې لا په جامدو غوړو کې د پراټې چې غوړې کړو هغه خوندورې راځي. بیا هم یې تاسو خپله خوښه که پرې زیتون غوړي لا بل نباتي غوړي هر رقم. کې د سره هغه کوي تیتې کوي چې ټوله وړو. ولري نو کور به کله سړی جوړ نه وي، ناروغ وي، کله مقصد سل مصروفیتونه وي، نو که دغه رقم تیار جوړ کړي موږ په فریزر کې کېږدو، نو سهار چای ته نه بې لندولو نه دي ساعتونه پرې تېرېږي، قرار تیار یې رااخلو او په غوړو کې استری کوو. په دې رقم
دا تبې اوس ښه توده ده ګورئ ګورئ دوستانو کامره لږ نږدې سي ګورئ هسې مازې مې داسې په چا خبره پې وړه مې پې تاوده کړل دا خوا یم دغسې ده خو لږ به بیا هم وکړم هسې مازې تاوده سي نور دا هغه ده دغسې پرېږدوئ چې دا ساړه سي بیا به یې په پلاستیک کې کېږدومه او بیا به یې په فریزر کې متوده اوس به یې ټول همدغه کم یو څو دانې نو دا به تاسې اوس ما سره یاستئ ګورئ زه دا څنګه په پلاستیک کې ږدم بهتره ده چې په ده رقم پلاستیکونه دي دا چسبناکه پلاستیکونه په دې کې داسې کېږدئ چې سړې سي البته دا اوس سړې دي ښه په دې شکل سره ګورئ دا اوس سړې دي ګرمې مه ږدوئ چې خولې کېږي بیا داسې خوله کوي چې کله هم زړه یې سهار لخوا چې پراټې اتي اتومات تیارې دي دا تاسې که له فریزر نه یو 15 دقیقې مخکې راوباسئ تر څو تاسې هلته مثلا ملقه لګوئ لا اور بلوئ دا اتې هغه دي یخې مات ده نرۍ دي اتې یخې مات ده اتې بس پخې کړي په دې شکل سره یې فریز کړئ ښه اوس به راسو د پراټو پخولو ته دا نو اوس زغالې ته نور صبر نه کوو بس دغسې فورا یې جوړوو او
دقیقا پراټې سه پاڼې د پیښورۍ پراټو طریقه دروښوله. البته پراټې سره هم د یو وخت ما فکر کوم چې دا خاص زموږ د خلکو هغه خوراکي پخلی، اما نه، اوس اکثره خوراکونه ټول خوراکونه نړیوال دي او همدا پراټې ما د افریقایانو کرم خوړلې دي، ما د عربو کرم خوړلې دي. نو دا پراټې هم عمومي دي، خو ما د پېښور پراټې چیرې ونه لیدلې. دا ډېرې خوندورې او داسې ورقې دي. تاسې ورته ګورئ دوستانو، وګورئ داسې پاڼې ورقې دوستانو، ډېرې زیاتې خوندورې او ښایسته. تاسې کولی شئ دې په سر باندې که عسل ورسره خورئ، لا بوره ورسره خورئ، هغه نو تاسو خپله خوښه که همدغسې خورئ. زه خو ورسره د شیدو چای پخوم او بیا یې خورم. نو پراټې اکثره خو که نه د سهار چی په وخت کې خوړل کېږي او شیدو سره خوړل کېږي. ډېرې زیاتې کوشلې راغلې دوستانو. نو په دې طریقې باندې جوړې کړئ، پخې کړئ او نوشیجانې کړئ. نو دوستانو تر بل پروګرام مو په الله سپارم. روغ جوړ، خدای پامان.